Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashraf al-anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in grand dostano assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh khabarawana ke ustaz ta dazdo do kumina dua goyu che rabbi zul jalal khaliq kainat zum ustaz do tolo do dunya aw do akhirat izzatuna barakatuna rahmatuna nasibu farmai او د ستاسو د پاره زړه د کومینه په دغه مبارک شپه کې او په مبارک ورځ کې په دغه مبارک میاش کې دعاګوی رب ذل جلال خالق کائنات د دغه مبارک ورځ او د شپو د مبارک د دغه میاش ته تمام فیوزات برکات تجلی اعظم استادو نصیب فرمای نو تاسو معلومه ده چې مونږ د اسلامي میاش ته اولنې میاش ته کې ژوند تیرو لګیا یو زمون ساګانې پداسې بختوره میاش کې اغستلې کېږي چې کومه میاش ته رب ذل جلال خالق کائنات یو ځانګړې مقام ورکړې دی بیا خاص توګه باندې دغه میاش ته په لسم تاریخ ستد عاشوري ورځ وای د لسم محرم ورځ ورتوای الله پاک هغه ته یو خپل رتبه په دغه میاش کې دننه ورکړې ده دوسر ان شاء الله العزیز زمونږ د دغه میاش ته په حواله سره چې کوم بنیادی اعمال دي دغه میاش کې سکول پکار دی خاص کر په 9 او په 10 محرم باندې زمونږ لا سکه قسمه عبادت کول پکار دی دغه میاش ته کم ثوابونه دی برکات دی څنګه لوټ کول پکار دی او په دغه 9 او په 10 محرم باندې بل خصوص په 10 محرم باندې سکه قسمه ګنشمیر اسلامي تاریخی واقعات شوې دی او دغه میاش ته ول دومره ځانګړې مقام ملاو دی او تیر پتیرا عاشوري ورځ ته لسم ورځ ته ولې دومره رتبه او مقام رب ذل جلال ورکړی دی په دغه ټولو خبرو باندې به ان شاء الله زمونږ خصوصي خبرونه کیږي په 9 محرم د بت پورس باندې او لسم محرم د زیارت پورس باندې یعنی د چهارشنبه او د پنجشنبه یعنی د جمعرات پورس باندې به زمونږ د دریو نه څلورو بجو پورې خصوصي خبرونه وي چې په هغې کې به زمونږ عمده زیر بحث خبرې ترې وي چې دا محرم میاشت بیا خصوصي 9 او 10 محرم باندې موږ له کم کم اعمال پکار دي دغه ورځو ته ولې دومره لوړه او دنګه مرتبه ملاو شوې ده دغه ټولې خبرې به انشاء الله ورځ په خصوصي خبرونو کې کوو چې د چهارشنبه او د زیارت پر ورځ باندې به ان شاء الله هغه خبرونه کې تاسو سره موږ ملاویږو او کوشش به زموږ دا وي چې موږ د دغه ورځو په حواله سره تاسو ته خصوصي خبرې بیان کوو دا هم زموږ طریقه د مخکې نه را روانه ده چې زمونږ په خصوصي خبرونو کې علما موجود وي نو موږ سره ان شاء الله علما هم موجود وي ناتخوانان به موجود وي هغوی نه هم نوې خبرې د اورېدو کوشش به کوو او بیا په هغې باندې موږ عمل کولو کوشش کوو اول نه دا پیغام ځکه عرض کول غواړم چې زمونږ د 9 او 10 محرم د خصوصي خبرونو دپاره موږ اول نه ذهني طور باندې تیار وو او یو بل موږ خبر کوو او یو بل ته موږ ووایو چې دا خصوصي خبرونې د هیرولو او د پریښودو قابل نه دي بلکې د دې قابل دي چې موږ یو بل له دعوت ورکړو چې هغه خبرونې موږ ضرور ګورو چونکې 9 او 10 محرم باندې تعطیلات وي عمومی توګه باندې چټیانې وي نو په دې ټایمونو باندې خصوصي توګه باندې خپل پروګرامونو اهتمام د کتو او کوي ضرور بهرحال خبرې ترې به موږ کوو ان شاء الله خصوصي خبرونو کې هم خو لیکن زه به دومره ضرور ووایم چې دا هغه عظمتونو میاشت ده دا د هغه برکتونو میاشت ده چې په دغې میاشت کې او په دغې ورځو شپو کې خدای پاک ډېر د مرتبو خاوندانو ته ډېرې مرتبې ورکړي دي او د ډیرو ګناګارانو ته رب ذل جلال د بخنې نوید او خوشخبریانې ورکړي دي او ډیرو مقدسو هستیانو ته شهادتونه ملاو دي او ډیرو لوی هستیانو ته رب ذل جلال د خپل قرب غوندې عظیم نعمتونه او د خپل رضا غوندې عظیم نعمتونه ورنصیب کړي دي نو د دې له کبله په کار دا ده چې مونږ خپل تاریخ اسلامي تاریخ وګورو نو په دې ورځو شپو کې د چا توبې قبولې دي نو مونږ ته دا پیغام ملاویږي چې د شپو ورځو کې استغفار پکار دی په دې شپو ورځو کې توبه ویستل پکار دي په خپلو تیر شو ګناهونو باندې
پخپیمانه کېدل په کار دي او دغه شان دي ډیر لوړو لوړو د مرتبو خاوندانو ته یو ځانګړي ځانګړي مرتبه ملاو دي نو دغه روزو شپو کې ځان د پاره د مرتبو ځان د پاره ضروری خبره نه ده چې د آخرت مرتبو د آخرت د مرتبو سره سره د هغه مبارک ورځې چې مونږ دنیاوی مرتبه هم د الله پاک نه غوښتې شو ځکه چې کچری مونږه وګورو د سلیمان علیه السلام ته بادشاهي ملاویدل سلیمان علیه السلام ته تخت ملاویدل دارنګ په دې ورځو شپو کې شوی یوسف علیه السلام ته بادشاهي او تخت ملاویدل په دغه ورځو شپو کې شوی نو د هغه بختور شپې دي کچری یو طرف ته مونږه د مغفرت دعاګانې غواړو د بخښنې دعاګانې غواړو د آخرت ته خسته کېدو دعاګانې غواړو نو دې ورځو شپو کې ډیرو پاکو هستیانو ته دنیاوي بادشاهي منصبونه ملاو دي نو هم په دې ورځو شپو کې د خپل رب نه د خپل خالق او د مالک نه د دنیا د خوشحالو د پاره د دنیا د منصبونو د پاره دعاګانې غوښتل پکار دي او تیر په تیره کچې مونږ تاریخي پس منظر باندې مونږ نظر واچوو تاریخ مونږ بیان کړو نو مونږ ته دا یو په خلصې طریقې باندې په یو په لنډو الفاظو کې مونږ ته دا یو نتیجه ملاویږي چې دا د دعا ورځ ده دا د دعاګانو ورځې دي دا د خپل رب د راضي کولو ورځې دي نو په دې ورځو کې هر قسمه دعا عبادت او هر قسمه د رب ذوالجلال د قربت حاصلېدو دپاره هسې په کار دي قدمونه اوچتول په کار دي او بیا مونږ به انشاءالله خصوصي خپرونو کې دا هم بیانوو دا هم د چا نه پټه نه وي چې په دې ورځو شپو کې او په لسم محرم الحرام باندې چې کله دویم نم یک محرم وګورو نو په هغې کې امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شهادت شوی و که چېرې بیا دو محرم ته وګورو نو بیا چې کوم د واقع کربلا راپیښ شوې ده نو په دویم محرم باندې د تاریخ د اختلاف مطابق دویم محرم باندې کربلا میدان ته رسېدلی و بیا هغه لس ورځې تقریبا اته ورځې تر کربلا په میدان کې وو او بیا په لسم محرم الحرام باندې بیا نواس رسول جگر گوش رسول شباب اهل الجنه سید و شباب اهل الجنه حضرت امام حسین علیه السلام جامع شهادت نوش کړو دا ټول تاریخی پس منظورونه چې مونږ راجمع کو نو مونږ ته دا اندازه ضرور لګي چې دا د عقیدت د محبت د دعا د کولو د عبادت ته کولو د رب ذوالجلال ته د قربت او د نزدیکت ورځې شپې دي او ډیر بختور خلک به داسې وي چې هغوی به لسم محرم نه لسم محرم پورې یک محرم نه تر لسم محرم پورې ډیرو خلکو روجی دي او روجی نیولي خاص کر په روجو کې زما غوندې بیکاره سړي خو روجی نشي نیوی خو بهرحال سړي ټول تقریبا داسې په روجو نیولو کې عبادات کولو کې وظیفو کولو کې دا ډیر بیکاره وي خو البته زنانه څه داسې خوش قسمته شته دی چې هغوی روجی نیولی دي یکم محرم الحرام نه تر دس پورې هغوی ارادې دي او کلونو کلونو نه هغوی دا یو روټین شروع کړی وي چې په دې کال باندې شروع کړی وي د خپلو حاجتونو پوره کېدو دپاره یې روژې نیولي مونږ به دا دعا کوو چې خالق کائنات رب ذوالجلال د ټولو روژهدارو دغه روژې عبادتونه سجدې تلاوتونه ذکرونه په خپل بارگاه کې قبول او مقبول فرمایي او څه حاجتونه په زړه باندې دي الله کریم ده سره زمونږ د حاجتونو نیکو شرعي حاجتونو سره زمونږ پوره وفرمایي نو دوستانو خبرې اترې مه همدې پورې کول چې دې ورځو شپو کې مونږ به دعاګانې کوو او تاسو به هم دعاګانې کوئ او یو بل ته به دعا کوو خاص کر د بخښنې دعا به ضرور یو بل ته کوو ځکه چې څوک داسې دي چې هغه ګناهګار نه دي څوک داسې دي چې خطاکار نه دي نو یو بل ته د بخښنې دعا به ضرور کوو بیا تیر په تیره چې کوم حالات وګورو واقعات وګورو مسلمانانو باندې څومره ستونزې کوم تکلیفات مونږ وګورو نو هغه راروان دي لګیا دي هغوی د اوچتېدو دپاره د کرونا وبا ختمېدو دپاره دارنګې امراض زیات دي وبایان زیات دي
او یو بل باندې قرضونه او قتل او غارت زیات دی د دغه ټول امن او امان د راتلو دپاره د کل عالم مسلمانانو دپاره مونږه دعاګانې به غواړو په خپلو سجدو او په ذکرونو تلاوتونو او په درودونو په سیام او په قیام کې به مونږه هغوی ضرور یاد ساتو. نو دوستانو په دغې خپلو عام ساده خبرې چې ما عرض کړي په دې کې زما مقصد هم دغه دی چې مونږ ستاسو اهتمام وکړو او بیا تیر په تیره باندې که څه څوک روژه اوس پورې چا نه ده نیولې نو نهم او د لسم روژې او یا د لسم او د یولسم روژې اهتمام ضرور وکړئ. یو ښه خبره ده، دواړو جهانو سردار محبوب کردگار جناب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ارشاد فرمایي چې چا د لسم محرم په ورځ باندې روژه ونیوه نو هغه به تیر شوي یو کال ګناهونه ټول په ټوله باندې معاف کیږي، یو کال ګناه یې تیر شوي معاف کیږي. خو چونکې حدیث پاک کې داسې هم راغلي چې نبی پاک فرمایي که آینده کال زه ژوندی وم، آینده کال له زه ورغلم، نو زه به د نهم محرم روژه هم نیسمه. نو بیا نهم روان کال نبی پاک مبارک ته ژوند ظاهري ژوند میلاو نه شو، خو موږ ته دا درس میلاو شو چې نهم محرم روژه ورسره بیا نیول پکار دی. د دې دپاره چې کوم یهودیان روژه نیسي د موسی علیه السلام د ازادي میلاوه د فرعون د ظلم د ستم نه، نو هغوی خو یو روژه نیسي عیسایان یهودیان، نو موږ به دو روژې نیسو د دې دپاره چې هغوی سره مشابهت ختم شي. او که چېرې بیا چانه نه هم پاتې شوه بیا یولسم روژه د ورسره ونیسي. او بیا تیر په تیره به زه به دام ووایم چې لکه څنګه علماو لیکلي چې که چېرې څوک دا دوه روژې نشي نیوی نو او چا یوه روژه ونیوه هم ثواب به ورته میلاویږي، د یو کال تیر شوي ګناه سه معاف کېدو ثواب به ورته میلاویږي، اجر ثواب به ورته ضرور میلاویږي. نو که چېرې څوک دا چې دوه نشم نیوی دا یوم ورسره ور پرېږدي نو علما وایي چې دا یو خو راونیسي ټیک ته، دا خبره خو غلطه شوه چې دویم هم په کار وه، خو که چېرې دا دواړه څوک نشي نیوی بیا خاص کر سړو ته زارس کوم دا یوه خو ضرور د تیر شوي کال د معاف کېدو دپاره ونیسي چې ګناهونه ورسره معاف شي. او چا دوه ونیوي آلرډي مونږ چوټیانې دي، د آفس به چوټیانې وي، د کاروبار د روزګار ټول هر څه چوټي ده، نو لحاظه په خوب یې تیره کوي خو روژه نیول پکار دي. او کوم جینکې دي کوم علاقان دي نو هغوی لهم دا اهتمام کول پکار دي، یوازې د مشرانو دپاره، یوازې د مورګانو دپاره، نیاګانو دپاره روژې نه دي راغلي، دا زموږ د ځوانانو دپاره، د جینکو دپاره، ټولو دپاره دا روژې راغلي. نو اهتمام کول پکار دي چې مونږ خدای پاک بخره نصیب کی اور الله کریم مونږ نه دا درانه اوچت کی. او دا عالمی دنیا باندې کرونا وبا راغلی د چا څه پته لګي چې د چا روژه کې اثر و، خدای پاک د مونږ دا ګناه معاف کا او دغه وباګانې اوچتې شوي. نو ضرور اهتمام وکړئ، دعا ذکر اسکار چا نه څه کیږي په دې ورځو شپو کې، ضرور دعاګانې مونږ ته هم کوئ، مونږ به تاسو ته هم کوو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. خجی نو مونږ به عمدہ خبرې ترم جاری ساتو، کالز به راځي. ما کال وختي نه ما ته پروڈیوسر سے ویلی خو خپل خبرې مالې کې اوږدې شوې، ځکه د کالر انتظار هم ختم شو، صبر ختم شو. بہرحال مونږ سره ګڼ شمېر په سوونو په زرګونو په حساب باندې میسیجونه پراته دي، چاواله مخې له راځي هغې ته جواب ورکوو. امید لرم چې دوستان به ناست وي پروګرام ته. زمونږ سره داسې میسج هم دی چې وایي چې سلام مفتی صاحب، زما خورزې باندې دانې دي، علاج یې ډېر وکړو خو لیکن ټیکیږي نه، د دې دپاره څه وظیفه راکړي. خجی دانې خو مختلف قسمه دانې دي، بعضې باندې څخه غټې دانې راخیږي، بعضې مخ دانې وي، بعضې بدن باندې وړې وړې دانې. بهرحال د مختلفو دانو مختلف قسمه وظایف هم علماو نه منقول دي، خو بهرحال هغې ته به زه دا وایم چې سورت هومازه ویل لکل هومازه، سورت هومازه هر مونځ نه بعد څوک وایي بدن کې څومره جراثیم وي یا بدن کې څخه وینې دانې راخیږي یا د وینې جراثیم وي مخ باندې دانې، نو سورت هومازا دا سورت هر مزنباد 11 مرتبہ اہتمام کوي. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو کم زینب ظہور گرانی خبر کوم جی دته خبر نه سوک جی ظہور گرانی خبر کوم دته خبر نه جی ظہور جی جی مولانا صاحب ما دا پوښتنه کوله دا زمونږ په دې کې دا قبرونه خلک ډېر غټ غټ ډېر دي که نه؟ آواز مو لږ ډوب ډوب راځي، څنګه پوه نه شو ملګري؟ ما
دا په کونو کول دي ما زمونږ خلک څنګه د قبرونو ډېر لږ جوړتي یا په خځو جوړتي کنه ښه جی زمونږ دا ورګلی چې دا ګناه ده مګر ګناه دې مړی ترې شو کدي چا چې جوړ کړي کړې ښه جی ښه جی جی نور سوال غواړي جی موږ نه کولم مفتي صاحب ٹھیک شو ظہور سے بس تاسو جواب پہ انتظار ہے تاسو رس جواب در کوم دا میسجونو پر لڑ کے زمون سر صدا سے ہم وای چی ز خادم یم دا کرک نا او ز مامور د جمعرات پ ورز دونی می بجے وفات شوی دا ان للہ و ان الیہ راجون او دا د جمعے پ ورز راضی کنا ج جمعے او جمعے پ ورز وای خبر دا سیدا چی حدیث پاک کی چکم راضی د مشکات شریف حدیث پاک تے مسند احمد شریف حدیث پاک تے نبی پاک فرمائی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوک دے جمعے پشپا یا سوک دے جمعے پر رسبان وفات چی اگے انسان تک زنانوی کناری نوی او کا دیر گنانگاری او کا لگ گنانگاری خوچی ایماندار وفات چی دے جمعے پر رسب پشپا باندے اگر تا دے قیامت پر رسب پورے عذاب قبر معاف تے اور بل روایت کی دا سے ہم راضی چی دے قیامت پر رسب باندے حساب کے بہن اور تا آسانی کولے شی ځکه چې اولنې مرحله قبر دی او دار ته آسان شي قیامت هم امید دی چې آسان وي انشاءالله. بہرحال چونکہ په دوه نیمې بجې ماسپخین وفات ته او ورځ او شپه شروع کیږي د اسلامي حساب مطابق تاریخ چې شروع کیږي د ماخام د بانګ سره شروع کیږي. نو د زیارت پر ورځ باندې د ماخام اذان او بانګ چې وشي نو د جمعې شپه شروع شوه او بیا سبا له جمعې ورځ د تر سبا ماښامه پورې او پاتې شو چې کوم عیسوي تاریخ دی دا شپې په دولس بجې باندې بدلیږي او اسلامي تاریخ چې دا د ماښام د بانک سره بدلیږي. څنګه ماښام وخت داخل شو نو تاریخ ورسره اسلامي تاریخ ورسره بدلیږي. نو لحاظه جمعرات پر ورځ باندې وفات ته او کېدی شي تاسو د جمعې په شپه باندې یا جمعې په ورځ باندې خخ کړی وي الله پاک داغی مغفرت نصیب کی. خو بہرحال چې کوم روایت د جمیش د شپې او د ورځې منقول دی او مروی دی هغه د ماخاموز نه بعد او سبا د جمعې ورځ د ماخاموز نه مخکې چې څوک وفات شي اگر چې پنځه منټه مخکې وي هغوی په دې ثواب او فضیلت کې راځي. اوس لکه څنګه ستاسو مورکې وفات ته جمعرات پر ورځ باندې ډېر کرت داسې وي چې جمعرات پر ورځ وفات شي جمع پشپا باندھے جمع پرس باندھے خخ کی نو دا فضیلت چھ دا خخ دو لن دے چھ جمع پرس باندھے خخ شی نو یا خخ شی دا فضیلت دا مڑکے دو لن دے چھ انسان پا کم ٹائم باندھے مڑ شی اغیل دا فضیلت تے کہ جمع شپا ہو یا جمع ورز ہوا یو کس تے آگا جمع پا مازیگر باندھے سلور پنزب عجب وفات شی او خخ شی دا ہفتے پشپا باندھے یا ہفتے پرس باندھے اگی تب اجر و ثواب پورا ملاوے گی دا فضیلت پورتا ضرور ملاوے گی زکہ چ مرگ دا جمعے پرس باندھے شوے نو کچر چا جمعرات پرس باندھے مرگ شوے وی جمعے پشپا یا پرس باندھے قبر کے دفن شی اگی تب دا اجر و ثواب نہ ملاوے گی چکم روایت مطابق تن اور اللہ پاک دے اللہ پاک ثوابون ورکول باندھے سڑے کی گی اللہ پاک بخنہ باندھے نہ سڑے کی گی اللہ کریم نے زمون ٹول مڑی او بخی ژوندو ته د الله په خیر عافیت او نصیب کې سوای داسې چې مفتی صاحب سلام ما ته د پیریانو مسله ده او سو وظیفه راکا پیریان ډیر میا د واسینه چې مونږ باندې د پروګرام ګډوډ نه کی دا میز راته ونه خو زی بار حال د پیریانو مسله چې چا توی نو هغه د صورت مختلف قسمه وظیفه دي خو صورت مؤمنون پارا نمبر 18 اخیری سلور آیاتنا اف حسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون دا سورۃ المؤمنون پار نمبر 18 اخیری سلور آیاتنا چې څوک تلاوت کوي هغه به د پیریانو نه محفوظ وي او چې څوک د پیریانو سره سمسلې ورته دا وایي د آیاتنا سلور واړه آیاتنا الله کریم به هغه ته صحت ورنصیب کړي. صدا سے ہم وائی چے سلام مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ زد سوات نا رابعہ یم و زما د نوسی نا خجی دا میں تاسو مخیم کرے ما جواب در کرے ادھر تھا شاید چی تاسو آغا جواب نی کتلے و صدا سے ہم وائی چے سلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام شادی کے لیے دو رکعت نفل ویتر سے پہلے پڑھنی ہے ویتر کے بعد خجی خج غالباً چې دوی دا وایي چې واده د پاره یو دوه رکعته نفل کوم اور ویترونه مخکې کوم او که ویترونه بعدې کوم
دستاخ واخا دا کویترو نه مخی کی او کویترو نه بعد کی دا وعده د پاره بالکل کول شه الله پاک کار ساز دے نعم الوکیل دے دورکات نفلم کوا او حسبن الله و نعم الوکیل دا غی دورکات نه بعد درې سو کرتا وایا حسبن الله و نعم الوکیل وړی دمه طرف ته ځو چرته مزه واپس بیا راځو موږ سره اوسه دوستان سر بیا هر کلی او ستړي مشي وایو اور مونږ سره داسې هم وایي چې السلام علیکم کاری صاحب وعلیکم السلام زه خو خیر کاری صاحب نه یم ځکه چې کاری صاحب خو هغه وي چې معاشره کې چې چا حفظ کړي زه حافظ نه یم خو بہرحال ډیره مهرباني سبا زما د ورور دماغو مسله ده او ما له داسې وظیفه راکړي چې هغه دماغو مسله ختمه شي نو سبا سے مطلب کدی سبا یا آپریشن وغیرہ ہی بہرحال اللہ کریم دا رو رکیلا صحت کامل ور کی او صدرانوی اللہ دے ترین اوچت کی او سرا وظیفہ کوئی صورت شمس روزانہ گیارہ مرتبہ رور دا پاروائے اللہ کریم دا اللہ کامل کامل صحت و نصیب کی صدا سے ہوں وائی چے سلام مفتی صاحب ابو میں پینز کالا اوشو س ندی راغلی پاکستان تا بار ملک نا اور بائی میں رو بائی میں ٹیسٹ دے دوزل فیل شو اگے د پارا ہم وظیفہ راکے سجاد خبر کوما خچ سجاد بھائی جواب در کوما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام کار سیکشن گئے خیر شکر الحمدللہ جی سو کم زینا جی پٹھیلی نرانی خبر کوم یو سوال پختہ نکوالا جی مایکل چې یو زنانه زمونږ د خپل دغه بازار ته چاله سودا راوړي کنه نو پاره کې څوک ورته شل دی څو پی پرې دی او بیا چې هغه دینو چاله سودا راوړي نو بیا څو ورته وي یو دې سلوي خو په دې کې دا غوښنه ځان لګي وای دې کې ګناشت کنه لکه دې جواب مونږ ته راکې ښا اول مسله باندې ځان پویم بیا جواب یعنی مطلب یو کس ته او څوک زنانه ولې غل چې مال بازار نه سودا راوړه او هغه سودا کې هغه دکاندار هغه ته په خاطر باندې یو دې روپۍ پرې دی جی او بیا چې هغه سوچو کې چې د اورا لم یو دې سلوي روپۍ ځان له وکاګم وای چې په دې کې ګناشت کنه چې ځان لم دی وکاګي او دکاندار یې ورته پرې دی خجیدار ته وای چې کمې پیسې ته ځان ته مثلا پرې دی دا غینا هغه کس خبرې چې چاله سودا وړي نو هغه نو خو خبر نشي خو لکه بیا هم دویم چا دې کې ګناشت کنه خاجي ته دې جواب پون ترا کوي ٹھیک شو جی او بل دا چې دا کم کس ولا سودا راوړي دا خپل ملازم وی ملازم وی چې دې تنخواه باندې ساتري چې سودا راوړ کنه که د سی وی و ناس مثال کې زه خپل ځان عالم کنه چې دوز بازار ته زم او هغه کور ماته وي چې موږ له سودا راوړه هغه یې 50 روپۍ باندې خو زه به ورته شپې ته یادې کم کنه او هغه کس ته خبر نشي او یو خو هغه دکاندار هغه خاطر باندې زرانه ته پریوي پوه شم بس تاسو مسله باندې پوه شم خو ری او بل سویل غواړي تاسو او بس قاری چې با د رښتې د پاره راته وځي تر راکې رښتې د پاره او قاری چې ناراضی نه کیږي نه نو راضی هم نه کیږي نو خو زیات راضی نه راضی نه او دا څه سو وجه چې ناراضی هغه خلک نو قاری چې هیڅ پته نه لګي مو په خپل اخلاص ته وګورو نو د هر مسلمان سره خپل اخلاص ته او کته پیسو وي کده لاس او فو خدمت هو بیا هم نه پوي چې سو وجه ده یعنی مطلب الله په طرف نه امتحان کې دیش دا الله تعالی د طرف دې مونږ لري کې الله صبر راکي خاجي او مخ کې ورشته راتلی تاسو ټوکراو کې کنه سر رات غراغلی نه یو پیرا دور راغلی دی خو بیا نه دی سو کراغلی خاجی خاچا کم کس راغلی او بیا واپس رانل اغوی سوچ نتا اس خبر چې واپس دوباره ول رانل اغوی سوي نو هغه قاری چې دتو چې هغه خلک جګړ مارو
خاجي مطلب چې تاسو خو خانه واچل تمون غریشته اوس زمون خو خانه واغه خلک د ګډ مارو ٹھیک شو ٹھیک شو خو راکې تاسو له جواب در کوم تاسو مون سره اوس خاجي جی نو مون سره میسج داسې دی چې وای سلام مفتی صاحب سایما د پیښور نه زمکه باندې چې ظاهری نجاست نوی او داغه زمکه نه چې چاته د اوبو سکرلو خجی زه میسج باندې پوه نه شوم د اخیری الفاظو باندې خجی نو بل میسج بواخلو مونږ سره صدا سی وای چې سلام مفتی صاحب خجی امخ کی چې کوم جوابات به زور کوم 15 کالا او شو چې د بار ملک لازم پلار ناراضی د دې لپاره تاسو صورت نصر اذا جاء نصر الله وای صورت نصر اذا جاء نصر الله دا به 101 مرتبه روزانه تاسو وای اور پد شو دا روڈ ٹیسٹ کے بار بار دوزل فیل شو نو دے دا پارا تاسو روڈ تو وے چھے اس نا وظیفہ کئی کم ٹیسٹ دا پارا یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع ہر مزن بعد 21 مرتبہ یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع خجی دوام کوئی جی اللہ کریم دا پلارم پا خیر سر راولی اور سر دا روڈ دا اللہ کریم کامیاب و کامران کی صدا سے ہوں وائی جی سلام مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ سوات نا فاطمہ یم و تاسو سنگے اللہ کرم دے تاسو دعا دا او زما ڈاکٹر خجی ڈاکٹر لا تلیوم خجی تاسو سے میسج پڑھاؤ میں یو کالر پر لائن باندھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم مفتی صاحب زه مدثر مور خبرې کوم د پیښور نه مدثر مور جی د مدثر مور خبرې کوم د پیښور نه جی مدثر مور جی مفتی صاحب موږ به تاسو ته ورور جوابات شي به د هغه لپاره موږ ډیر زیاتې دعاګانې او ختمونه کوو او مفتی صاحب زمانه شپږم روزه ده او هر ماښام د تاسو لپاره تاسو د کور د خوشحالۍ او تاسو د والد د صحت د دعا د پاره د حکم لا سوچو ته مالا دی بس تاسو لډیر عمر او زندگی ډیر مهرباني جی الله کریم تاسو ټولې دعاګانې قبول کړي مون چې یادوي الله د تاسو په خو باندې یاد کړي مفتی صاحب زه هر کال د محرم داله سروجی نه سما او دا نن شپږ مروج د مفتی صاحب تاسو ته ډیر ډیر دعاګانې کوم الله تاسو لډیر عمر درکې تاسو په مخ ډیر زیات بساس نور دی او الله تاسو لډیر صحت او ډیر د غدر کې عزت هم عزت کې مزافو او الله پاک ډیر مهرباني سوال بواړې خورې جی مفتی صاحب زه یو خوب بار بار وینم کنه ما تاسو ته مخ کې ویلو مفتی صاحب د خوب کې صفایان ډیر زیات کوم جارو واما صافیان واما غجالی نی غجالی صفا کوما جی جی زه خوب بدل خوب ډیر زیات وینم هر شپه زه دا خوب وینم او مفتی صاحب دیګه مې خوب کتل او اسمان ستوري پکې سم چمک وي او سپوږمۍ پکې راسې سم پړکیږي نو سم ډیر ستوري او وس اسمان ته ګورم اسمان سم خوله ښکاری مفتی صاحب دې خوبونه لګه مان راکې چې دې سمانه جی ټیک ته جی بالکل جوابونه بدر کوم تاسو مونږ سره اوسې او د دعاګانو کولو او د دین علاوه څوک دعاګانې کوي زړه د کومې نه هغوی ته شکریا وایو هغوی د پاره مونږه عمدا دعا وایو چې الله کریم د ستاسو هغه دعاګانې چې د ځان د پاره غواړي او مونږ د پاره او د بل د پاره غواړي الله پاک د ټولو لا شرف قبولیت او نصیب فرمایي صدا سي هم وایي چې سلام کاری سے وعلیکم السلام زما نور د پیښور نه او زما روریانو سٹڈیز کمپلیٹ شوی دا اور سا جاب نشته دا کائنڈلی تاسو مونږ ته سا وظیفه او خای چاگی تا جاب ملاو شی خجی خبر دا سیده چی رون تا او آئی چی وظیفه دے کئی روزانا دری سا وزلی یا کریمو یا وکیلو دری سا وزلی دا وائی اور سرا ور سرا دا هر منز نباد منز با پابنده باندی کئیو دا هر منز نباد دا صرف اور صرف 41 مرتبہ صورت کوثر وائی انا اعطینا کل کوثر دا دا صورت کوثر وائی روزانا هر منز نباد 41 مرتبہ او دری سا وزلی یا کریمو یا وکیلو السلام علیکم سر روحانی علاج کے لیے کسی عامل کے پاس جانا کیسا ہے آئی مینس اس میں کوئی گناہ ہے یا نہیں پلیز ایکسپلین
خجی سو کمی تاسو خو روحانی علاج د پاره بس دا یو جمله کې بزمه چې تاسو ته جواب ملاو شي روحانی علاج د پاره روحانی شخصیت لتک پکار دی عامل لنا عامل خو روحانی شخصیت نه دی عامل خو عامل وی هغه کار روزگار زده کړی وی اور نو روحانی علاج د پاره روحانی شخصیت لتک پکار دی روحانی شخصیت څوک وی روحانی شخصیت هغه وی چې ټول نه اول ور سره ظاهری دینی علوم ور سره موجود وی حسنا چې هغه روحانی علاج خو هغه خلکم کوي کم چې عاملان وی چې غیر مسلم دی روحانی علاج در لکی الله نه منی او الله پاک لکه مونږ وایو چې رپ سیک باندې تعویز کړي دی نو چې څوک سیک لذی چې هغه الله پاک در سره نه منی نو هغه روحانیت و سره چرته دی او پر روحانیت باندې به علاج در لسنګ وکي دا ټول بیکار خبرې دي روحانی علاج لا عامل لا تک نه دی پکار روحانی علاج لا روحانی شخصیت لا تک پکار دی او ما عرضو کو روحانی شخصیت هغه څوک وی چې څوک دینی علوم یو ور سره هغه پر روحانیت کې حلالم پیژني هغه پر روحانیت کې حرامم پیژني چې حلال کار څوک کوي حلال کار ورته کوي چې څوک حرام کار کوي په د پیسو لپاره حرام کار سره نه کوي بلکې هغه ته وایي دا حرام کار دی لکه ډیر کړه ته داسې شوي دي خلکو رابطې جی د فلانکي د پاره تعویز یا دم ماته وکړي او زه 100 روپۍ غواړې خو دا وکړي چې فلانکي کس ماله بیمار کړي نو اوس عامل له چې ورشي نو کس په پیسو باندې کس درله بیماری نو هغه عامل شي خو هر روحاني شخصیت نه شو داسې کس لتګ چې هغه بل بیماریم بل بیکاره کیم بل بیروزګاره کیم خزی خاوند په مینځ کې جګړې هم درله پیدا کوي په تعویز په پیسو باندې نو دا عامل دی روحاني شخصیت نه داسې کس لتک چې دا د کفر نه کمه خبره نه ده ځکه حدیث پاک راځي چې چا هم څوک داسې کس لاړو چې هغه داسې وي لکه څنګه ما وضاحت عرض کو حدیث پاک راځي هغه کس لتګ د چې څوک لاړ شي عراف ورته ویلی شي نبی پاک فرمایي چې دغه انسان څلوېښت ورځې مونځ نه قبلیږي چې داسې کس له څوک لاړ شي چې هغه حرام او حلالو تعویز ته نه ګوري او هغه کوي د خپلو پیسو دپاره دا عامل دی روحاني شخصیت نه نو روحاني شخصیت له تګ چې هغه حلال کار کوي هغه تعالی کم دم درود کوي هغه د شریعت حدود او دایرې پیژني هغه نه بادر له کار کوي نو بیا هغه د ګنام پکې نشته او خپل روحانیات او خپل وظایف هغې نه اخیستل یا څه جایز دم درود د هغې نه کولو کې څه حرج نشته دی خو بهرحال زه به زیات وضاحت طرف ته دې د وجې نه نه ځم بعضې خبرې داسې وي چې هغه یو څه دایره غواړي څه لیمټ غواړي زه به خپل الفاظ هغې باندې نه خرابوم یو وړې دمې طرف ته ځو دمې نه بعد دوباره زموږ سره اوسئ چرته مځئ دوستان یو ځلې بیا هرکلی او ستړي مشي وایو ظهور صاحب پېښور نه څه داسې وویل چې قبرونه غټ غټ جوړول او پاخه جوړول د نن سبا چې کم پاخه قبرونه دي او لوی لوی واقعي لوی لوی قبرونه دا جوړي دا ټول بالکل ممنوع دي د عوام الناسو قبرونه په دې طریقې باندې پخول چې دا کم دوه دوه چته او درې درې چته جوړ شوي دي په ماربلو باندې اسلام د دینه منه فرمایلی دا صرف دومره قبر محفوظ ساتل چې یا دومره معمولی غوندې چار دیواری ته کول یا داسې خخته دوه ترې نه تاول چې هغه قبر محفوظ شي پرې وځي نه اوبه یو نسی او یا بالکل ځمکه سره هوار کیږي نو کا مشر د هغه نام و نشان باقی پاتې کېدو د پاره فقها فرمایي دومره معمولی غوندې هغه محفوظ کړی شي نو پروا نشته خو دا نن سبا چې کم قبرونه پخیږي او پورا جنگلی ترې نه تاویږي نو دا بالکل اسلام کې د دې ممانعت دی او حدیث پاک کې د دې نه منع فرمایلی دا او دا حکم د عوام الناسو د قبرونو د پاره دی نو بهرحال داسې نه دي کول پکار السلام علیکم و رحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا زه شوکت نور ایمان خبر کوم نو خان شوکت صاحب څنګه خیر دی خیر دی مفتی صاحب تاسو خیر دی شکر الحمدلله بس استاسو
مسائل او پختنه ته خلق په انتظار ناس وي شوکت سے بکل راضی چې په مسلو پختنه وکي او جوابونه ملاو شي جی مازم تاسو د دې پروګرام انتظار کوم نو وځو خاجی درې سوال مې دي جی جی یو خو دې دا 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 ټیکټو دا کار ته سو کوي کنه دا غوا دا جوهاره والا جی او هغه یو یو کس دی هغه هغه عمرې للیږلو نو دغه عمره کېږي په دغه دغه پیسو باندې خپله ځي که بل څوک لېږي نه بل څوک جی بل څوک لېږي بل څوک جی جی بل دا بل جومات کښې لکه اوس د سارې مونږ څوک په نفل مونځ کوي څوک تلاوت کوي څوک تسبیح کوي او یو کس راشي سلام وکړي السلام علیکم نو د هغې جواب ورکول دي او که نه چې نه به ورکوي وله ټیک شو جی جی بل زمان وسی دی د هغه دا ژبه توره غوندې ده نو د دې د هغه راته وکوي څه مطلب توره ده پیدایشي تور ټاکي دي ته ښه جی ټیک شو جی نور څه ویل غواړئ شوکت صاحب نه جی الله ډېر ژوند درکړه سره زمونږ امین مهرباني جی ستاسو زنګ ایمان نصیب کړي ډېره مننه بن بس دا اصل دعا دا د شوکت صاحب چې یو بل ته عمده دعاګانې کوو او خاص کر د ایمان د سلامتیا دې نه غټه دعا نشته او الله کریم د مونږ ایمان زوال نه وساتي او دنیا سم فانی ده یا سبا یا بله ورځ خو بهرحال ایمان چې دا انسان نیک اعمال قبر ته ځان سره وړي او په عمدې باندې د آخرت فیصلې کېږي او بهرحال رانی د بټخیلې نه یو پوښتنه دا وکړه چې څوک پیسې درله درکړي چې بازار نه سودا راوړه په هغې دوکاندار ته ستا خاطر وکړي له شل روپۍ درته پرېږدي نو هغه جیب کې کېږدي هغې لې ورنه کې نو دا صحیح ده که نه اصل کې د دې عمده دوه صورتونه دي چې یو صورت پکې ناروا دی او هغه دا چې کله یو سودا د پاره تاسو کو وکیل جوړ کړي دا سودا ما دې ته وکیل وایي سودا مال راوړه چې په 100 روپۍ باندې میلاو شوا په عمغې باندې به دغې چې چا لېږلې عمغې باندې بیا هغې ته ورکې اضافي پیسې ځان سره نشي پاتې کولی که څوک درله فری هم درکړي څوک درله فری هم درکړي او د هغه په نوم باندې درکړي تا له نه د هغه په نوم یې درکړي او ته هغه په نوم باندې ترېنه واخلې دا پیسې به ورته مکمل واپس کې که تا له فری درکړي خو ځان له خبره خو هغه دپاره څوک فری درکړي ورته واپس کې به نو که لس پاتې شوې او که 0 روپۍ پاتې شوې چا درته پرېښودې نو په کم قیمت چې میلاوي په همغه قیمت باندې به هغه له ورکې چونکې وکیل وایي هم دې ته چې لکه داسې مثال به لکه ډاګي زه چا له خط ورکړم دا یو سفلانکي لی ورکړه هغه تلته یوسي نو ده په دغې خط کې نه لیکل کولی شي نه کمول کولی شي نه زیاتول کولی شي خو که شرې داسې وشي چې یو کس دی او د دې دپاره یو سودا واخلي چې ده ته ووایي چې سودا به درله زه راوړم خو ماله به کمیشن راکړې 100 روپۍ به درکوم درله 40 روپۍ یو سیز کې بس 40 روپۍ درکوم درله نو که هغه بیا په هر 100 روپۍ باندې شو که ګرانو شو که ارزانو شو د کمیشن د ستا دپاره دغې خپل کار او د خپل محنت د ستا دپاره بیا جایز دی یو درېیم نمبر صورت که چېرې زه تاسو ته ورسره زیات کړم نو دا هم جوړېدای شي که یو کس دی او ته یو بل چا دپاره سودا اخلې خو لیکن اول ځان دپاره سودا وکړي یعنی دا پیسې ته خپلې وله ورکې چې دا سیز ته واخلې په 100 روپۍ باندې 100 روپۍ باندې واخلې او ته د ده سره خپله سودا فاینل کې او دا سیز دغې بل کس لا په 110 روپۍ باندې ورکې نو ورکولی شي خو بهرحال زه به راشم خپلې خبرې له او د ستاسو خبرې له چې کمې پیسې تاسو ته پاتې کېږي دوکاندار یې ستاسو په خاطر باندې پرېږدي دا ته ځان سره نشي ایسارولی مدثر مور ډېرو دعاګانو سره سره خوبونه څه داسې لیدلي چې وایي چې خوب کې اکثر صفائی کوم جالې وغیره پاکوم نو خوب کې صفائی کول دوه تعبیرونه ورکوي یو تعبیر دا ورکوي چې د کور نه به نیستي غریبي به ختمیږي یو صفائی خوب کې کول بهتره خبره دویم نمبر دا چې که کور کې دا کس بیماری یا نور څوک بیماری جالې مالې څوک صفا کوي د کور صفائی کېږي که کور کې مریضان وي الله به بیماری د کور نه ورکوي
او پد شو چکم دا بل خوب دستا سوجي دل او چ اسمان صفا او چمکي کولو او دارنګ استوري اوس بو مه نو اسمان دارنګ صفا سترلی دل د انسان په نیک بخته باندې دلالت کوي چې دا انسان نیکمل هم دی او نیک بخته هم دی او دې طرف ته اشاره ده چې الله پاک ودغه بنده باندې د خپل جانب طرف نه کرم نوازیانه کوي چې انکه ماشاءالله ستاسو ټول عمرنا روجینی سے عبادت ذکرونه تلاوتونه کوي نو دا ستاسو د اعمال یو تصویر الله پاک پیش کو چې کوم صفا ستره اسمان او ستوري اوس پنګ می او نور تاسو ولیدل شوکت الرحمن سے بولنه خبره خدا کوي چې کم کس جواری کوي بیا بل څوک عمره تولیږي نو کی کنه کیږي خپل عمره لاړ شي ثواب نه کیږي کبل څوک عمره لبوز اولیږي د د ثواب نشي چې څوک عمره وکي دا غ ثواب کیږي زکه علماء لیکي چې یو حرام سیز ده حرام او د ما د هغه کمایي کړی علیاذ بالله ما کمایي کړی د یو حرام سیز نو کاغه په زهر سمرم عبادت کار پاغه باندې کوم زکات او کوم صدقه کوم جمعه جوړم ما د به ثواب نه ملاويږي زکه چې حرام او کمایي د په حرام او کمایي باندې ثواب نه ملاويږي اوس کچره د حرام او کمایي زبل چاله ورکوما او هغه به ثواب وکړ نو د پیسې زما په لاس کې حرام وي چې ما هغه لور کې هغه ته خود به خود پاک شوي زکه چې هغه کمایي په حرام په ذریعہ باندې نه دا هغه کمایي حلال په ذریعہ باندې ما سره پیسې د هغه لور کې چې هغه لاسه څنګه لاړې نو دا پیسې چې دا پاک شو د په عمره کا د ته ثواب ملاو شو او چې چا ول حرام پیسې ورکړي هغه د ثواب ملاو نه شو نو دی یو عام مثال درکم یو کس ته هغه دعوت وکړه مثلا روټه وکا او سکسان را کې ناستل نو چې سو پورې دا روټه زما په کور کې ده او ما په حرام او کمای باندې دا سيزونه پخکړي دي نو دا اوس پورې حرام دي خو څنګه ما په درستخان باندې کې خودل هغه د پاره حلال دي ځکه علما وایي چې تبديل د ملک سره تبديل په عين کې راځي د دې یو حدیث مبارک حواله درکمه حدیث پاک کې راځي نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک لاچا توفر اغراولی گلا حد غوخ راولی گلا نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم عائشہ بی بی ته فرمای چې مونږ باندې خو صدقه جائز نه ده مونږ ته توفه جائز ده صدقه جائز ده نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې دا غوخه اول ته قبول کا زکه چې صدقه ده په مونږ باندې صدقه نه کیږي نو اول ته قبول کا او بے تمالا په هدیه کې راکا تحفه کې گفت کې راکا نو بیا بیا نو د بخاری حدیث مبارک ده نو دې حدیث په تناظر کې علما لیکي چې د یو سیز ملک بدل شي ملک تبدیلی راشي یو په یو لاس کې دا بیا بل لاس ته لاړ شي نو دې ته ملک تبدیل کې دل وای نو په دې تبدیل کې دو سره اغه سیز په عین کې تبدیلی راځي نو بهرحال زب په ساده الفاظ باندې دا وایم کې یو کس ته او حرام او کمایي دا بل څوک عمره لګي بل څوک حج لګي چې څوک لګي د ثواب نه کیږي خو څوک لاړ شي داغه ثواب ضرور کیږي شوکت سے موږ سره ټایم پوره شو پروڈیوسر سے وایو باقی چې کوم جوابونه دي ان شاء الله د سبا پروگرام کې به تاسو ته ملاويږي هغه وخت پورې د ټولو نه زه اجازه غواړم په امید دعا سره چې رب ذوال جلال خالق کائنات د دغه بختورو او د برکت ناکو ورځو چې کوم فیوزات او برکات دي الله پاک زموږ په ژوند کې شامل هر کی سبب یو ځل بیا ملاويږي هغه وخت پورې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ